قادر صاحب هم راولم هر کله یو ستړي مه شئ. د غزل نه مخکې یو بل غزل یو څو شعرونه دي چې صدر صاحب عزت شاه د هغه نه مخکې رښتیا خبره چې مونږ د راتلونکې غونډه به انشاءالله د کم دسمبر کومه غونډه وي که نه نو دا به دغې کابینې اخري غونډه وي. څو شعرونه دي غزل نه مخکې چې بیا مې وګڼه بدتر له خس و بوسه، بیا مې وګڼه بدتر له خس و بوسه او چې قربان دی یاره نشم له ناموسه. او تا سودا د خپل نبي د ناموس وکړه ساقب نثار سے تا سودا د خپل نبي د ناموس وکړه او په پخه تیږه د الله هم شوې د اوسه. او دلته مړه دي دلته مړه دي او د بازانو بچي اوس هم لا ژوندي دي، د بازانو بچي اوس هم لا ژوندي دي او د وطن په غرو مې مه ګرځه ټپوسه. مننه چې بل شی دی چې دومره بدې چې په باب د مولا وایې، دومره بدې چې په باب د مولا وایې د خپل شکل دی کتلی دی منحوسه. او د مرګ هېڅ پته هم نه لګي خپلوانه، د مرګ هېڅ پته هم نه لګي خپلوانه او متکي شه په اودس کې مدام اوسه. مهرباني یو غزل دی چې اظهار د مینې مې په جار وکړو ممتازه مې کړه، اظهار د مینې مې په جار وکړو ممتازه مې کړه او د هر یو تور د هر پیغور ځنې بې نیازه مې کړه. مننه چې اظهار د مینې مې په جار وکړو ممتازه مې کړه او د هر یو تور د هر پیغور ځنې بې نیازه مې کړه. او د خپلې مینې ناپ و تول مې کله نه دی کړی، د خپلې مینې ناپ و تول مې کله نه دی کړی خو دومره وایم ورسره چې بې اندازه مې کړه. مهرباني او چې مېره لنډه خپله مینه تر خپل خدایه کړله، چې مېره لنډه خپله مینه تر خپل خدایه کړله او تر مخلوقاتو هم خورا شوله درازه مې کړه. مننه عقله هم تا کړمه جابر په محبت کې داسې، عقله هم تا کړمه جابر په محبت کې داسې او بڼې مې وویستې ښارونه بې پروازه مې کړه. او ستا پر تګ پورې موقوف دی چې وصال مې د یار چې ستا پر تګ پورې موقوف دی چې وصال مې د یار او بیړه کوه مرګه راځه درته خوله وازه مې کړه. او فاروق صاحب شعر دی چې بیا مې کنډر نه کړې جونګړه یې د وخت ظالمه، بیا مې کنډر نه کړې جونګړه یې د وخت ظالمه او څه په خوارو زرو په ستونزو کې راسازه مې کړه. مهرباني بیا مې کنډر نه کړې جونګړه یې د وخت ظالمه، بیا مې کنډر نه کړې جونګړه یې د وخت ظالمه او څه په خوارو زرو په ستونزو کې راسازه مې کړه. او ستا په ساده ښکلا مې زړه وسو رنګینه مې کړه، ستا په ساده ښکلا مې زړه وسو رنګینه مې کړه او چې زړه کې مې ځای کړه د الفت په رنګ نوازه مې کړه. ستا په ساده ښکلا مې زړه وسو رنګینه مې کړه او زړه کې مې ځای کړه د الفت په رنګ نوازه مې کړه. او مقصد چې خپلوانه تا به وي چې راز د مینې پټ به ساتم، خپلوانه تا به وي چې راز د مینې پټ به ساتم او څنګه غزل کې د پرده پورته له رازه مې کړه. ډېره مننه.